मीडिया के दोस्तों का मशहूर हूँ कि आप लोग यहाँ पर तशरीफ लाए हैं। आज स्वात आने का मकसद पूरे सूबे खैबर पख्तूनख्वा तकरीबन हर डिवीजनल हेड क्वार्टर का मैं विजिट कर चुका हूँ कि मलाकंड और फिर ये स्वात लिंगवरा डिवीजनल हेड क्वार्टर है। तो यहाँ पर विजिट करना, यहाँ पर आना, लोगों को ये बताना है कि एक तो आपकी अपनी हुकूमत है और आपका वज़ीर आला, आपका कम्युनिकेशन फेडरल मिनिस्टर, यहाँ के लोकल रिप्रेजेंटेटिव, प्रोविंशियल कैबिनेट के मेंबरान, यहाँ सब आपके साथ हैं। ये जो कुछ भी कर रहे हैं आप लोगों के लिए कर रहे हैं। हुकूमत का काम ये होता है कि वो अपने लोगों की जान को महफूज बनाए। तो इस सिलसिले में आया था कि मैं देख लूँ कि स्वात में क्या हो रहा है, क्वारंटीन की कैसी फैसिलिटीज़ है, आइसोलेशन की क्या सूरत हाल है। यहाँ पर हमने ऑलरेडी एक लैब ऑलरेडी उसका आज मैंने इफ्तिताह कर दिया है, पहले से उसके काम शुरू कर दिया है। उसके बारे में मैंने पूछा तो ये कुछ देखने के लिए आज मैं स्वात आया था मिंगोरा। और साथ ही साथ आपकी वसातत से मैं अपने लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जो हम कर रहे हैं, जो स्टेप्स ले रहे हैं, वो आप लोगों के लिए ले रहे हैं। अगर हमने सोशल डिस्टेंसेस के वो स्टेप्स लिए थे, वो भी आप लोगों के लिए थे। अगर हमने बाजार बंद करवाए थे, वो भी आप लोगों के लिए किए थे। जितने भी लॉकडाउन के मेयर्स थे, वो आप लोगों के लिए थे। हम नहीं चाहते कि हम लोगों को बेरोज़गार करें। जिस तरह मेरा प्राइम मिनिस्टर, जिस तरह मेरा लीडर इमरान खान साहब हर वक्त कहते रहते हैं कि खुदा न खास्ता अगर लोग भूख से मरना शुरू हो जाए तो वो एक और ब्लंडर होगा। तो इस सिलसिले में आज कुछ आप लोगों से ये भी डिस्कशन करनी थी कि हमने कल सुबह टास्क फोर्स की मीटिंग मैंने चेयर की थी और उसके बाद फिर हमारी कैबिनेट मीटिंग हुई। वहाँ से जो हमें अहकामात मिले थे फेडरल गवर्नमेंट से, उसको हमने इंशाअल्लाह कल से वो इम्प्लीमेंट शुरू हो जाएंगे। वो इसलिए ज़रूरी है कि हम लोगों को ज़्यादातर बेरोज़गार घरों में नहीं बिठा सकते। तो इसलिए कुछ चीज़ें हैं जो हमने प्रायोरिटाइज़ की है। नेगेटिव और पॉजिटिव लिस्ट है, उसमें से कुछ नेगेटिव लिस्ट है उसको हम अब नहीं खोलने जा रहे हैं। जो पॉजिटिव लिस्ट है, जो उसमें पॉजिटिव चीज़ें हैं, उसको इंशाअल्लाह हम कल उसको खोलना शुरू कर देंगे ताकि मजदूर तबका जो हो, जो डेली वेजर्स है, वो ज़्यादा सफ़र ना हो। ये एक था। दूसरा ये था कि एक रिक्वेस्ट आपके वसातत से लोगों से ये करनी है कि बला ज़रूरत बला वजह अपने घरों से ना निकले। सोशल डिस्टेंसेस का जो मेयर हमने आप SOPs के साथ आप लोगों को दिया हुआ है उस पर अमल करें ताकि ये चीज़ ज़्यादा ना फैले, क्योंकि सब दुनिया में ये सब कुछ है कि जो वायरस है, जो एक वबा है, तो उसका ये है कि सोशल डिस्टेंसेस में बड़ा ज़रूरी है। इसलिए ऑलरेडी हमने उस पर फोकस किया हुआ है। साथ ही साथ जो हम कर सकते हैं सूबाई हुकूमत, उस पर फिर मुराद फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से बात कर लेगा, लेकिन जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उसमें करे एहसास प्रोग्राम में जो प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव है गरीब लोगों के लिए, डेली वेजर्स के लिए, और जिस तरीके से वो उसमें शफाफियत हमने कोशिश की है, उस पर मुराद बात कर ले। लेकिन जो सूबाई हुकूमत की तरफ से उसमें 13 अरब रुपये का पैकेज मैंने दिया है, सूबाई हुकूमत ने उसमें टॉप अप किया है। इंशाअल्लाह जो लोग उससे रह जाएंगे उसको हम कंपेंसेट करा देंगे तकरीबन रमज़ान के महीने तक। तो इंशाअल्लाह कोई उसका सबको ये पैसे मिलेंगे जो गरीब लोग हैं। तकरीबन 43% खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो 21 लाख के करीब बनते हैं वो हम उनको देंगे। उससे अगर कोई बच जाए तो जो 29,000 लोग हमारे ऑलरेडी ज़कात में, प्रोविंशियल ज़कात में रजिस्टर्ड है, उसमें से तकरीबन हम 1 लाख लोगों को वो भी दे सकते हैं। तो तकरीबन इंशाअल्लाह जितने भी लोग हैं उसको हम फैसिलिटेट करा सकेंगे। तो ये कुछ बातचीत करने के लिए आज मैं यहाँ आया था। तो मैं एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करना शुक्रिया खबरदार से जिन्होंने ज़्यादातर अगले माह मिंगोरी था लदी मैन यो मकसद दार है कि खल को दापत हो लिखी तो वज़ीर आला सफल वज़ीर आला दे सूबे वज़ीर आला दे मानूर विजिट शुक्र जडिया खान तम लाड़मा जबनु तम लाड़मा जब पूरम तम लाड़मा जब खैबर तम लाड़मा जो तकरीबन हर डिस्ट्रिक्ट से लाड़म 4 देता मर्दान था और तो जो कर देता माँ द हालातों तकाजा वो चेहरा लीडर बखा मखा करती नागा दगबा नन स्वाद तरह गले माँ दल्त में कतल चेहरा दल्त द क्वारंटीन सब फैसिलिटी आइसोलेशन से सूरत याद है द मरज से पोजिशन दे द कम वबा चे द कोरोना वायरस खलक सके एडमिनिस्ट्रेशन सके द वो माँ ब्रीफ हुआ अगस्तो मार्च सफर स्तर को माने कतल अगर लैब मुतास्त इमरजेंसी की जोड़ को कि पूरा द मलकन डिवीजन खलक आगे ना मुस्तफीद अलहमदुलिल्लाह दल्त हालत काफ़ी खरी
د مطمئنه ما څو سټیپس چې روان دي او چې کوم زموږ غریبانان دي کوم چې ډیلیویجر دي هغه د پاره موږ لګیا او د عمران خان احساس پروګرام روان دی انیشیټیو په یو حکومت وګړو خپل پیسې جمع کوي دا یو څو سيزونو دا غیر پر نظر راوته مې مهرباني سر میرا بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ تمام میرے دوستوں کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے اور اس کے لیے بھی شکریہ کہ کس طرح اس کرونا کی وباؤں کی روک تھام کے لیے جو اویئرنیس آپ عوام کے اندر پھیلا رہے ہیں اور جو اویئرنیس آپ لوگوں کو دے رہے ہیں اس کے لیے بھی آپ سب کا شکریہ. تین موٹی چیزیں یہاں پہ ڈسکس کی گئی. پہلی چیز یہ کہ پورے صوبے کی طرح جس طرح وزیر اعلیٰ صاحب نے بات کی پورے صوبے کی طرح سوات کے اندر بھی 1100 افراد کا ایک آئسولیشن سینٹر جو 1100 افراد کی کیپیسٹی ہے وہ سوات کے اندر بھی اس کا قیام عمل میں لائے کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سوات اور ملاکن ڈویژن کے لیے وہ اب ٹیسٹ جو ہے وہ کہیں پہ پشاور جا کے یا پشاور بھجوانے کی ضرورت نہیں, اسلام آباد نہیں ہے. ہم نے سوات کے اندر وزیر اعلیٰ صاحب نے جس طرح بتایا کہ سوات کے اندر آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں, لیب موجود ہے اور ٹیسٹنگ فیسلٹیز اور رزلٹ وغیرہ وہ بھی آ سکتے ہیں. تیسری اہم چیز یہ کہ جب ہم کرونا وائرس کی بات کرتے ہیں, اس وبا کی بات کرتے ہیں, تو اہم چیز یہ ہے کہ آپ ٹیسٹنگ آپ کی کیپیسٹی کتنی ہے اور آپ کتنی ٹیسٹنگ کرتے ہیں. تو سوات اگر ہم پورے صوبے کے اندر بات کریں اس میں سوات کی پھر ہم بات کریں یا ملک کے اندر جو ریشو چل رہے ہیں اس میں سوات میں ٹیسٹنگ جو ہے وہ کچھ زیادہ تعداد میں ہو رہی ہے باقیوں کی نسبت. اور روک تھام کے لیے جس طرح کوشش کی گئی کہ اسکریننگ کا ایک بہترین انتظام کیا گیا. تقریباً ابھی جو میں ڈیٹا دیکھ رہا تھا 1,99,000 لوگوں کو اسکرین کیا جا چکا ہے, اسکریننگ کے پروسیس سے گزارا جا چکا ہے. تو یہ تو آئسولیشن میں سوات کی بات کر رہا ہوں. پورے صوبے کے علاوہ سوات کی آئسولیشن سینٹر کی جو میں نے بات, اس کے ساتھ ساتھ آگے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ پوری دنیا کے اندر جو بڑی معیشتیں تھیں وہ دنیا کے بہترین ہیلتھ سسٹم جو بڑے کلیم ہوتے تھے کہ ہمارا ہیلتھ کا نظام پوری دنیا میں بہترین ہے, وہ تمام اس وقت ناکام ہو رہے ہیں. اس میں 2-3 چیزوں کا ہم نے خیال کرنا ہے اور حکومت نے فیصلے بھی ان 2-3 حوالوں سے کرنے ہیں. مؤثر لاک ڈاؤن کے لیے مؤثر حکمت عملی کی ضرورت ہوگی. اور مؤثر حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے کہ کیا جب آپ لاک ڈاؤن کریں گے تو اس میں آپ اپنے لوگوں کو جو غریب طبقہ ہے, جو ڈیلی ویجرز ہیں, جو روزمرہ کی دیہڑی کے اوپر اپنی مزدوری کر کے اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کا کھانا لے کے جا سکتے تھے, ان کی آپ کیا سوچتے ہیں. تو میں احساس پروگرام کی اسپیشل یہاں پہ بات کروں گا کہ سوات میں 57,000 اس طرح 1,20,00,000 لوگوں کو احساس پروگرام پورے پاکستان کے اندر لوگوں کو احساس کا پالا ضرورت مند ابھی بھی رہ گیا ہے. تو میں آپ دوستوں کے تھرو ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ 19 اپریل تک وہ خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں. تو ابھی اس میں 2-3 دن ہے تو آپ اس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. سوات میں 57,000 لوگوں کو احساس کفالت کے تھرو یا احساس ایمرجنسی کیش کے تھرو یہ ریلیف دیا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پورے پاکستان میں جس طرح عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے مزدور, دیہڑی دار, ریڑے والا, ٹیکسی والا, رکشے والا جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے, کیونکہ آپ کا روزگار بند ہو گیا, آپ کے پاس تو جمع پونجی نہیں تھی کہ آپ کیا کریں گے, تو لہٰذا وہ متاثر ہوا. تو وہاں پہ اس طرح کے پروگرام آ رہے ہیں. ہم نے سوات کے لوگوں کے لیے اور صوبے کے اندر بھی سی ایم صاحب نے اپنی طرف سے بھی 12 بلین کا پیکیج دیا ہے, جو 13 بلین کا, جس میں جو لوگ احساس سے رہ جائیں گے ان لوگوں کو پھر صوبائی حکومت کی طرف سے بھی امداد دی جائے گی. میں اپنے سوات کے لوگوں کو ایک خصوصاً اپنی طرف سے بھی اور آپ سب کے تھرو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے بڑے مشکلات دیکھے تھے. ہم نے سوات آپریشن دیکھا تھا, ہم نے زلزلہ اور بہت مشکلات ہمارے اوپر گزری ہے, لہٰذا ہم نے فیصلہ کیا ہے. اچھا, آخری چیز جو میں اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے صرف پورے پاکستان کو بتاؤں, پھر اس کے بعد میں پشتو میں بات کرتا ہوں آپ سے.
ایک یہ کہ 40,000 تک لوگ جو پاکستان کے ہیں، اوورسیز منسٹری نے ایک کام شروع کیا کہ جو پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں باہر ملکوں میں تو ان کو واپس لانے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں. ان کو نمبر دیا گیا کہ آپ اس نمبر کے تھرو خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں، کیونکہ UAE میں آپ کو پتا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ روزگار سے نکالے جا چکے ہیں اور ان کے اوپر بڑا پریشر ہے کیونکہ وہ وہاں پہ بھی نہیں رہ سکتے، واپس آ بھی نہیں سکتے. لہٰذا اس کا بھی فیصلہ ہوا ہے کہ پروازوں کا آغاز شروع ہو جائے گا اور اس میں لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اپلائی کریں گے اور آپ کو واپس ہم انشاءاللہ لے جائیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تقریباً 40,000 سے زیادہ لوگوں نے اس وقت تک اپلائی کیا ہوا ہے، تو وہ پریشر بھی ہے. ہم ان کا بھی پوچھ رہے ہیں جب سر پختوں کی بدری خبر سے متاثرات ہوئے وگما اور اگر یہ بات ایڈ کرتے مسافر ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پاسپورٹ ہے لیکن ہم بے روزگار ہے یہاں بھی ہے، تو اگر ان کو آپ جواب دے دیں کیونکہ بہت سارے لوگ میں احساس کے حوالے سے یہ میں نے کل فرسٹوں میں بھی کہا تھا، میں آپ کو اردو میں اس کی بھی بات کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے پاسپورٹ بنایا ہے یہ احساس کفالت آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کے اندر پہلا بیسٹ والا جو پروٹیکشن سوشل پروٹیکشن کا پروگرام تھا اس میں 8 لاکھ لوگوں کو تقریباً نکالا گیا. اور نکالا کیوں گیا کہ اس میں 22 گریڈ 21 گریڈ کے آفیسرز کا ڈیٹا بھی سامنے آیا. سرکاری ملازمین تھے، باہر سفر کرتے تھے، نام پہ جائیدادیں تھی، بڑی بڑی گاڑیاں تھیں، لیکن وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے. جو ضرورت مند طبقہ تھا وہ رہ جاتا. لہٰذا پاسپورٹ کی شرط بھی اس لیے رکھی گئی تھی کیونکہ آپ نے ایک سسٹم دے کے وہ ایک سسٹم سے گزار کے پراپر سائنٹیفک طریقے سے آپ نے اس کی اسکروٹنی کرنی تھی. لیکن جو جب یہ شکایت موصول ہوئی کیونکہ ہمارا اپنے علاقوں کی اگر ہم بات کریں ہمارا جو کلچر ہے، ہمارے جو پشتون لوگ ہوتے ہیں، ہم پاسپورٹ بنانے سے لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر کسی نے سفر کیا ہو، کسی سے قرضہ لے لیا، عمر کی ویزے بھی گئے پھر واپس آئے تو ان کا تو یہاں پہ کچھ نہیں ہے. تو ان لوگوں کو بھی احساس پروگرام نے بات کی ہے، پرائم منسٹر صاحب کے سامنے ڈسکس ہو چکا ہے اور آگے جو احساس آ رہے ہیں ہم اس کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں وہ بھی ہوگا. پختو کی ویسے بہت بڑی خبریں کو مجھے سماعت ہوئے څنګه چې وزیر اعلی صاحب وې زه به ریپیټ کړم په ټوله صوبه کې چې څنګه کوښښونه روان دي زه سواد خلکو ته وایم چې خوشنصیبي ده زموږ کم از کم په سواد کې خپل چې کوم آیسولیشن سینټر چې د 1100 کسانو جوړ کړی دی مونږ خپل لیب جوړ کړو چې اوس زموږ ټیسټونه اسلام آباد ته پېښور ته او هغه کومه ګرانه مرحله به چې وه هغې ضرورت پند راځي نو مونږ د وزیر اعلی صاحب هم شکریه ادا کوو د خپل صوبایي حکومت شکریه ادا کوو چې هغه ټیسټینګ فیسیلیټي مونږ ته په سواد کې راکړه. درېیمه بله غټه خبره ده چې زموږ په سواد کې د ټولو په مقابله کې زیات ټیسټینګ شوی دی چې مطلب ټیسټ زیات کوئ تاسو ته به زیاته پته لګي نو ټیسټونه هم زموږ زیات شوي دي. درېیم څلورم ده چې ما اوس د ډاکټرانو سره پیرامیډیک سټاف سره بلکې زه راهو شکریه ادا کوم اور پښتو کې به ادا کوم تاسو د اردو نه پښتو زموږ چې کوم پیرامیډیک سټاف دی زموږ چې کوم ډاکټران دي زموږ نور چې کم پدې کې لا انفورسمنٹ چې کم دي ریسکیو والے دي میډیا هم ده تاسو په کوم اویرنس هر ځای نه ځئ زه یې ټولې زیاتې شکریه ادا کوم په دې کې فرنٹ لاین باندې چې کم دي زموږ لا ان اډر ورډ پولیس دی زموږ ریسکیو والے دي زموږ ډاکټر زموږ پیرامیډکس هغه خلک دی نو هغو ته موږ ټول قوم له طرفه سلام پېښ کوو. هغو را سره ډېره ملګرتیا وکړه ټیسټونه ټول زیات دلته شوي دي آیسولیشن سینټر جوړ شوي دي لیب جوړ شوی دی دلته تاسو ته 1,99,000 په خپله باندې سکرینینګ شوی دی. کم کسان چې د بهر نه راځي هغو بالکل که فرض کې یو کیس راشي تاسو ته پته لګي تاسو یې کور کوئ چې هغه ټوله فیملي د چا سره ملاقاتونه شوي هغه هم بیا انتظامي دا ویلی شوي چې هغه ټریس کوي او د هغو په ترو باندې هغو ته رسي او هغو ټیسټونه کوي او په د هغې لپاره چې آینده مونږ د دې روکتام وکړو. زه اخره کې د احساس په حواله سره به زه خپل خلکو ته خبر وکړم زما پښتنو ما په خپل بیان کې همیشه چې کله دا کرونا راغی سی ایم صاحب ویلو ما کمشنر صاحب بلل ته ډي سي صاحب ټول بل دوی ته مونږ ویلي دي چې زموږ په سواد خلک چې کوم دی خصوصا ډېر مشکل وخت تېر کړی دی. زه تاسو ته دا ګارنټي درکوم انشاءالله مشکل وخت دی په دریو خبرو باندې موږ ټول عمل کوو چې کوم موږ ته په میډیا باندې د حکومت پاکستان او د WHO له طرفه د وزارت صحت له طرفه چې کوم احتیاطي تدابیر ویل کېږي چې دې تاسو ته پته ده چې دنیا چې کوم غټ هیڅ سیسټم وي هغه ناکامه شوي دي نو موږ په څه باندې کوو به احتیاط کوو د ځان دپاره به کوو د خپل کوروال دپاره به کوو د خپل مشرانو دپاره به کوو چې کوم ایزیلي ایکسپوز کېدی شي افیکټ کېدی شي د هغه خلکو لپاره به احتیاط کوو. به تاسو دا کوئ را سره. دویمه دا جي
چې کوم علماء کرام ته موږ په دې کې خاص کړی وو او هغو پکې خپل کردار ادا کوي. تاسو په پرون تقي عثماني صاحب او د نورو بیانات اورېدلي، طارق جمیل صاحب بیان اورېدلی چې هغو هم تاسو دا وایي چې په دې احتیاطي تدابیر باندې تاسو عمل وکړئ. درې مسلې زموږ د خلکو ډېرې زیاتې دي. یو زموږ چې کوم تبلیغي جماعت والا خلک دي هغو تلي هغو ته پرابلم راتلل. اوس په دې میټینګ کې هم دا خبره ډسکس شوه. زه تاسو ته دا وایم چې سپیکر صاحب په قیادت کې موږ یو کمیټه جوړه کړې وه، په روزانه په بنیاد باندې موږ دا خلکو سره هم په رابطه کې یو. هغه خلک چې کله تبلیغي جماعت والا زموږ چې کوم د الله په لاره کې هغه تلي وو، د دین پیغام دپاره تلي وو، هغه واپس راتلل غواړي. نو ظاهره خبره دا د هغو لپاره بهتره دا ده او زموږ لپاره بهتره دا چې کوم سوال د ورځې دي چې هغه وساتلی شي. د هغې نه بعد چې کله راشي موږ ټسټ وغیره وکړو او بیا خپل کورونو ته واپس راشي. د هغو سره موږ په رابطه کې یو. ټول د تبلیغي جماعت موږ ته خپله یوه کمیټې هم جوړه کړې ده، په روزانه په بنیاد باندې موږ د هغو سره رابطه کوو. دویم چې زمونږ کم مسافرونه دي، مسافرو ته ما خپل زه تاسو په ترو باندې ووایم یو نمبر ما ورکړی و او که په هغې نمبر تاسو هم د خپل طرفه خلکو ته ورسوئ. دا سره حکومت ته طرفه زموږ څه اقدام نه و، دا موږ په خپله باندې شروع کړو چې کم زمونږ سفارتخانې ته رابطه وکړه، اوورسي منسټرۍ ته. هلته چې کوم زمونږ تکړه خلک په پاکستان والا ناست وو هغو ته موږ اپیل وکړو چې زمونږ کم ډریور و یا ګاډیمار و هغه به ډریوري کوله، پیسې به یې ګټلې، ماښام به یې کفیل ته څه پیسې ورکړې چې کومره ګاډۍ جوړې دي او څه به یې خپل ځای ته پاتې شوې. هغه خلک افیکټ شوي دي، هغو دې رابطه کوي. د اوسه پورې سنه سده الله شکر دی چې موږ امداد کړی دی. کم خلک چې پاتې ستاسو په ترو باندې به رابطه کوي انشاءالله په هغې نمبر میسج رالیږي. موږ ورته کوشش کوو انشاءالله چې څومره زموږ د وس مطابق. تاسو ته پته ده چې ټولې دنیا اکانومیز کولیپس شوي دي، هلته هم کاروبارونه ختم شوي، خو چې څومره زموږ په وس کې انشاءالله چې موږ به هغه کوو. درېیمه خبره اخرنۍ ستاسو په دې کې راسره ډېر غټ کردار ادا کوئ خپل میډیا مرکز ته یم چې دا کم تصویران والا فوټو سیشن والا دا ویډیوګانې جوړېږي. زمونږ په دې سوات اپریشن کې زمونږ په هغه ټایم کې سټوډنټانو خو تاسو ته به وایي چې ټولو لبه ډېر خفه کېدو چې عزتمند خلک وو، ښه پښتانه سفید پوشه خلک وو، هغه خپل کورونه په خپله مرضۍ نه وو پرېښودی. مشکل وخت راغلی خپل ملک لپاره یې پرېښودو، خو چې کله مونږ ته بهر ته رالو هر ماښام په ټي وي چینلو باندې زمونږ دغه خلکو ته 1 کیلو اوړه ورته ورکوه او غټ غټ تصویران وله ورکوه. زه ما خپل پی ټي آی والته خصوصا نمایندګانو ته اپیل کړی دی، زموږ وزیر اعلی صاحب هم دا اپیل کړی دی او کم ورکرانو ته هم اپیل کړی دی. ستاسو په ترو زه نورو خلکو ته ووایم چې اول به انشاءالله زه د ګارنټي در کوم احساس پروګرام باندې موږ چاته رسو. د کم پاتې شو وزیر اعلی صاحب ناست دی، وزیر اعلی صاحب به کوشش کوي ربسو که بیا هم څه پاتې چې خدای مکړه د حالات ډېر زیات لاړل، ځکه چې پته یې نه لري چې میاشتې 2 شپږ میاشتې دي که ډېر خراب وو. نو زه تاسو ته وایم چې موږ به خلکو ته ورځو، موږ به سوال مینت کوو، زموږ د سوات خلک به چاته انشاءالله لاس نه نیسي. تاسو به په دې کې ملګرتیا کوئ، دا تصویران او دا شودونه به ډسکریج کوو. دا زموږ عزتداره خلک دی، غیرتمند خلک دی. نن خدای پاک مجبوره کړي دي خو غیرت لري، پښتو لري، حیا لري، پردهپوشي لري. د دې خبرو موږ خیال کوو. روژه روانه ده چې تاسو ته دا ووایم چې ډېر خلک چې کم پاتې شوي دي احساس نه د هغه خلکو لپاره موږ خپل طرف یو میکانیزم تیار کړی دی. انشاءالله موږ به کور کور ته هغه چې کوم زموږ پرې منګوري په بازار کې، د کفن په بازار کې، د مټي په بازار کې، په دې کې به کوم ریډۍ والا ګاډۍ والا ولاړو کم چې متاثره شوي دي انشاءالله موږ ورته کور کور ته رسو. هغو ته مو سامان موږ ته چې کم د هغو ضرورت دی دا په چا باندې د چا احسان نه دی، دا د دې خلکو حق دی، دا د ریاست په دو باندې د ریاست فرض دی او د دې خلکو حق دی. نو انشاءالله یو ګران وخت دی، هېڅ پته یې نه لګي. د خدای نه پاک نه به سوال کوو، په شریکه باندې تاسو خلکو ته پیغام ورکوو چې توبه استغفار وکړو، ځکه چې ساینس خو فیل شو، ټولې دنیا کم معیشت یې ورته باډ شو، هیلث سیسټم راتاو شو. نو احتیاطي تدابیر د خپل حکومت او ډبلیو ایچ او په هغې کم موږ ته انسټرکشن راکوي، په هغې باندې به عمل کوو. تاسو پکې خپل اویرنس کمپین کوئ، موږ ته به لاره ښایي، ډایرکشن راکوي چې په کوم ځای کې ضرورت وي انشاءالله موږ به هغه کوو. او بیا یو پېر وزیر اعلی صاحب شکریه ادا کوو چې کوم په ټوله صوبه کې خو دوی اقدامات کړي دي، خو د هغې سره سره په سوات کې په ایمرجنسي بنیاد باندې دوی اقدامات وکړل. نو زه هم د دوی شکریه ادا کوم. لیکن آپ ہمارے سوات کے خم وزیر اعلیٰ ہے، ہمیں آپ پر فخر ہے. سوات کی انتظامیہ کا اگر آپ رویہ دیکھ لیں وہ یہاں پر لوگوں کو پکڑ یہ ہے کہ اس طرح کا اقدام کر رہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ان کی زیادتی ہے، تو میں آج ان سے بات کروں گا، ان سے ایکسپلینیشن کار کروں گا. تیز ہوئے جی. یہ پولیس ہے اور یہ ایڈمنسٹریشن آپ لوگوں کی ایڈمنسٹریشن ہے، آپ لوگوں کی پولیس ہے اور یہ آپ لوگوں کے تحفظ کے لیے کام کرے گا.
दूसरी बात यह है कि मैंने पहले आपको बता दिया कि ऑलरेडी हमारी नेगेटिव और पॉजिटिव लिस्टें हम बना चुके हैं। उसमें से जो हमने खोलने हैं कुछ चीज़ों का हमने कहा हुआ है कि उसको हम उसके साथ जितने भी लोग मतलब उसके साथ जितने भी लोग हैं उनका कारोबार है तो इंशाल्लाह सूबाई हुकूमत SOPs तो आपकी मीडिया की वसातत से सिर्फ मैं आप लोगों की ये मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी लोगों को बताएं कि जो SOPs और जो गाइडलाइंस हम बना के देंगे उस पर आप लोगों ने अमल करना है। वो इसलिए कि वो आप लोगों के लिए क्योंकि सोशल डिस्टेंसेस का उस पर हमने ख्याल रखना है और साथ ही साथ जो डेलीवेजर्स है जो गरीब लोग हैं उनका भी हमने ख्याल रखना है। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अहकाम के रोशनी में हमने ये फैसला किया हुआ है। तो इंशाल्लाह आपको हम शिकायत का मौका दे देंगे। आपसे लोग हैं क्या उनके लिए भी कुछ बताया जा रहा है क्या उनके लिए सोचा जा रहा है? एक तो वो तबका है दूसरा आपने बात की जो कुछ लोग हैं उस पर हम लगे हुए ऑलरेडी इसीलिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट मैंने ऑलरेडी टास्क दिया हुआ है उससे मैं लगा हुआ हूँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से इंशाल्लाह उन लोगों को भी हम फैसिलिटेट करेंगे। सीएम साहब मेरा एक अलग गहरा दुरुस्त है आप आए हम बहुत खुश हुए। इस तरह आपने भी बताया कि हम सूरत हाल को देख के क्या सूरत हाल इससे आए हैं और आपने भी बताया। मेरा एक सवाल है इंतजामिया ने बहुत अच्छी कारकर्दगी की इस वबा के दौरान जो है कारकर्दगी अच्छी कारकर्दगी क्या किया है तो हम शेयर करते हैं लेकिन यहाँ पर जो आप हुकूमत के प्राइवेट गाड़ियों को इजाज़त दी तो हम भी माइनस नहीं लेते लेकिन जो रश्कों में जो गरीब ख़वातीन को जगह जगह पर खासकर स्वास्थ्य बीमार मरीज को उतार कर पैदल जाने पर मजबूर किया तो इस पर आप क्या करेंगे? और दूसरी बात यह है कि उन लोगों ने का शिकवा है जो हमें हम तक रसाई उन्होंने हासिल की है उन्होंने बताया कि हम बहुत खुशी के साथ जो है कि पुलिस को और सूबाई हुकूमत को बददुआएं दे रहे हैं। अच्छा इस तरह ये मैंने पहले बता दिया जो हमने स्टेप्स लिए वो लोगों के लिए मेरा कोई उसमें ज़ाती न उसमें है ना खान साहब का उसमें कुछ है कि अपने ज़ात के मुताबिक वो फैसला करें। अगर हम ये सोशल डिस्टेंसेस और ये लॉकडाउन न करते तो मेरे ख्याल में अगर मैं आपको एक मंगा की मिसाल दे दूँ मरदान की एक बंदे की वजह से हमें पूरी ये हुकूमत को 57,000 आबादी को लॉकडाउन करना। अगर खुदा न खास्ता उसमें ज़्यादा लोग इफेक्ट हो जाते और उस पर कार्रवाई न करते तो फिर भी आप हमें कहते कि यार ये तो हुकूमत की नाकामी है। तो इस तरह तो नहीं होगा। आप आवाम ने भी हमारे साथ देना होगा। मैंने ऑलरेडी कहा हुआ है कि आवाम के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। जब आवाम ताउन नहीं करेंगे सूबाई हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। अगर हम बात करते हैं कि करप्शन का खात्मा हम करना चाहते हैं और उस पर हम लगे हुए तो उसमें भी अगर आवाम ताउन न करे तो करप्शन ख़त्म नहीं हो सकती। तो इसी तरह जो भी स्टेप्स हुकूमत लेना चाहती है या लेगी वो आवाम के लिए ले रही है और आवाम को उस पर अमल दरामद करना होगा। उस पर उनको ज़रूर पाबंदी उस पर करनी होगी। इसलिए ये ज़रूरी है कि हुकूमत और आवाम एक ही पेज पे हो। सर मेरा सवाल है सर मेरा सवाल है आपका हो गया। WHO के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में सबसे कम टेस्ट किए जा रहे हैं यानी आबादी के हिसाब से 1 लाख आबादी में सिर्फ 10 बंदों का टेस्ट किया जा रहा है। ये आज की रिपोर्ट है WHO की। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं अगर खैबर पख्तूनख्वा में टेस्ट कम हो? जी थैंक यू